هر هغه خبره چې موږ خپل ځان ته په تکرار ډول وایو موږ هغه ډول کیږو، ځکه هغه خبره چې موږ یې ځان ته بیا بیا تکراروو زموږ لاشعور یې قبلوي او بیا د هغه مطابق چارې ترسره کوي. دا خبرې چې موږ یې خپل ځان ته کوو دې ته په انګلیسي کې افرمیشنز وایي، چې معنا یې اظهار، تصدیق او تاکید دی، او دا د ځان او فکر د بدلولو لپاره تر ټولو قوي وسیله ده. د ذهن د کابو کولو لپاره تر افرمیشنز قوي وسیله بله نسته، ځکه کله چې موږ ځان ته خبرې کوو د ځانه سره ژمنه کوو په دې وخت کې موږ هیڅ ډول بهانه نسو جوړولی، هیڅ درواغ نسو ویلی، ځکه موږ ته خپل ځان ډیر شره معلوم دی. ځان سره خبرې کولو پر مهال موږ یوازې رښتیا وایو، او رښتیا خبرې زموږ د دماغ لاشعوري برخه قبلوي او بیا د هغه پر اساس کار کوي. کومې خبرې چې زه یې اوس کوم که تاسو یې تر راتلونکو یوویشتو ورځو پورې مسلسل خپل ځان ته هر ورځ تکرار کړي او یا یې په ږغ کې واورئ، نو ستاسو په ذهن کې به حتماً مثبت بدلون رامنځته سي. مثلا تاسو به تر پخوا ډیر خوښ واوسئ، خپل شخصیت کې به غوره بدلون احساس کړي، منفي افکار به مو راکم سي، لنډه دا چې په ژوند کې به مو سکون رامنځته سي. تاسو چې دا ویډیو ګورئ د هغې ورځې نیټه یاداشت کړئ او بیا له هغې ورځې څخه نیولې د یوویشتمې ورځې نیټه هم درسره ولیکئ. وروسته خپل ځان ارزیابي کړئ، وګورئ چې په دې یوویشتو ورځو کې ستاسو ذهن او افکارو کې کوم ډول بدلون رامنځته سوی دی. تاسو زما سره یو ځای دغه خبرې یعنی افرمیشنز تکرار کړي، که یې صرف واوري هم کفایت کوي، خو خامخا یې باید تصور کړي. مثلا که زه وایم چې زه نن ډیر خوشحاله یم، نو تاسو باید خوشحالي په ذهن کې تصور او احساس کړي. کله چې موږ په تکرار ډول وایو چې زه خوشحاله یم، هو زه خوشحاله یم، نو زموږ لاشعور دا خبره قبلوي چې هو ته خوشحاله یې. بیا چې هره ورځ موږ دا خبره تکراروو زموږ لاشعور ورسره تازه کیږي او ری پروګرام کیږي. نو که چمتو یاست چې را پیل کړو. زما وجود ته ننوتونکې هر ساه زما پر ځان باور زیاتوي، او زما له وجود څخه وتونکې هر ساه له ځانه سره منفي او ناوړه فکرونه وړي، چې په نتیجه کې یې زما زړه، زما ذهن او زه خپله ډیر سکون ترلاسه کوم. زه د هغه الله ډیر شکر ادا کوم چې ما ته یې نن ورځ را نصیب کړه او زه پکې سا اخیستلی سم. زه د هغه رب ډیر شکر ادا کوم چې زه یې د سترګو په رڼا نازولی یم، چې زه پرې د خدای تعالی قدرت او دا کائنات لیدلی سم. زه د دې سترګو په مرسته ډیر ښکلي انسانان په زړه پورې منظرې، دا ښکلې نړۍ او کائنات وینم. د دې هر څه له کبله زه د خپل خالق شکر ادا کوم. زه د هغه الله شکر ادا کوم چې ما ته د ګرځېدلو توانایي راکړې ده. په نړۍ کې داسې ډیر کسان سته چې له دې نعمته بې برخې دي، ځکه زه د خپل رب شکر ادا کوم چې زه یې په دې نعمت نازولی یم. زما سره چې هر څه کیږي د هر څه زما په خیر دي. زه نن ورځې ته ښه راغلاست وایم. زه به دا ورځ د خپل ژوند له ښو ورځو څخه یو ورځ وګرځو. زه به نن هغه کار ترسره کړم چې زما لپاره غوره وي. زه مې له خپله ژونده ډیر خوښ یم. زه مې خپل ژوند یوازې تیروم نه، بلکې خوند ورڅخه اخلم. زه له خپله ځانه سره ډیره مینه لرم. زه مې له خپلو خوبونو او ارمانونو سره ډیره مینه لرم. زه په خپل وجود کې ډیره انرژي او توانایي لرم. زه هڅه کوم چې دا انرژي په ښو کارونو کې مصرف کړم. زه یو اتل یم. زه یوازې کافی یم. که په قصد او یا هم خطا کې چا پر ما ظلم کړی وي،
بیا یې زما سره فریب کړی وي، زه د تل لپاره هغوی د زړه له تله بخښم. زه ډیر ذهین او لایق انسان یم، زه تر هیچ چا هم کم نه یم. زه چې هر څه کوم په پوره یقین او باور یې ترسره کوم، او زه پر خپل رب ایمان لرم چې هغه به یوه نه یو ورځ حتماً ما بریالی کړي، ځکه هغه فرمایي لیس للانسان الا ما سعى. انسان به هغه څه ترلاسه کړي چې لټون یې کوي. زه یو ډیر خواریکش انسان یم، زه د زحمت کښلو سره مینه لرم، او الله به ما ته زما د زحمت میوه حتماً راکوي، پر ډیر سم وخت به یې راکوي، هغه وخت چې زه ورته بشپړ چمتو اوسم. زه هر څه کولی سم، زما رب همیشه زما مل دی. نن زه خپل هدف ته د رسېدو لپاره یوه نه یوه هڅه حتماً ترسره کوم. ښه ګورم، ښه اورم چې هر څه کیږي. هره ورځ به خپل منزل ته ورنږدې کیږم. زه مې د خپل ژوند سره او زه د خپل ځان سره ډیره ډیره مینه لرم. زه د هغه انسان سره ډیره مینه لرم چې زه هره ورځ په هنداره کې وینم. زه مې دننه کې ډیره پیاوړتیا احساسوم. زه نن داسې یو کار کوم چې ما تر ننه نه وي کړی. نن به زه نه چا ته غوسه کیږم او نه به چا سره بد کوم. زه به د هر چا سره په خندا مخ کیږم. زه یو خوشحاله او ښه انسان یم. زه به د ټولو سره خوشحاله او ښه گزاره کوم. زما راتلونکی به ډیر ښه وي. زه به راتلونکی کې هر څه ولرم. زه به ډیر شتمن سم. زه به داسې یو کس واوسم چې د خلکو سره مینه وکړي، د غریبانو سره مرسته وکړي. زه به داسې انسان واوسم چې مینه او خوشي وویشي. زه له خپلې هرې تېروتنې څخه زده کړه کوم. هره ورځ زما لپاره یوه ډالۍ ده، هغه ډالۍ چې ما د خپل روښانه راتلونکي په لور بیایي. زه یو ایماندار انسان یم. زه پر خپل ځان باور لرم. هر څه چې زه ترسره کوم هغه صحیح دي، او هر څه چې زه ترسره کوم په هغه کې زما رب زما مل دی. زه په دې نړۍ کې ځانګړی یم. حالات چې هر ډول دي او واوسي، زما تمرکز به پر مثبتو شیانو وي. زه خپل منزل ته د رسېدو لپاره په بشپړ ډول چمتو یم. زه غواړم په ژوند کې ډیر څه زده کړم، او ډیر ژر زما ټول ارمانونه پوره کېدونکي دي. چې هر څه سوي هغه سوي دي. اوس به زما ټوله توجه پر هغه څه متمرکزه وي چې کیږي او یا کېدونکي دي. زما په ډول دې نړۍ کې بل هیڅوک نشته. زه ځانګړی یم. زه یو طاقتور انسان یم. زه له فزیکي او رواني دواړو اړخونو ډیر قوي یم.